راته مور دغه وصیت کولو ویل بچیه خور دې ساته په ورور پام کوه د غیرتي سړي د غوا شیدې پرېمانه ورکړه د بې غیرتې مور شیدې کمرې چې ولې نه کړې که غواړې زما د تن شیدې درته سپېڅلې د کوثر اوبه شي په منډه لاړ شه پاس پامیر او کوز خیبر جوړ کړه سره راټولې کړه په مینه لر او بر جوړ کړه دواړه د دغې وطن هر درد ته جوګه او دروا خور دې ډاکټره کړه او له وروره دې عسکر جوړ کړه د پلاره پاتې توره نن چې ستا په لاس کې پاتې نو پوه په دې شه چې دا جنګ درته میراث کې پاتې په منډه لاړ شه دغه ښار ته ازادي راوړه دا خلک خوشحاله کړه دې ښار ته خوشحالي راوړه له دې ولس سره د غم او د ښادۍ سړی شه آباده اوسې زویه زه د آبادۍ سړی شه او که خپل صداقت دې چې د خپل سر صدقه نه کړلو بیا دې سپې وخوره چې دا نور د نه عبرت واخلي که مې دا ستا د خولې وصیت چېرته پر ځای نه کړلو راته تر نیمې شپې ناستې دیو صحنې مه بخه راته په غېږ کې د للو للو نارې مه بخه که مې بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپو ستا د قسم مې مورې ماته د شیدې مه بخه ګټه چې کوي هغه خلک معلوم دی هغوی یې ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي خیر که نن غلي څه نه وایي موږ ډار اخیستی سل کاله پس به هم د خپل دښمن نه وار اخیستی مګلې څه کې موږ د چا عطر بوی کړي نه دي موږ لوی کړي خو په دې ملا پوی کړي نه دي وچه ډوډۍ ځان ته سیخ کباب پلاو ګڼلی موږ د بل چا په دسترخوان بچلې کړي نه دي موږ د بل چا په دسترخوان بچلې کړي نه دي کابل ته سلامونه او پېښور ته سلامونه کابل ته سلامونه او پېښور ته سلامونه لغمان ته مې راوړي او ننګرهار ته سلامونه ملګرو افغانانو په تش لاس نه یم راغلی ملګرو افغانانو په تش لاس نه یم راغلی راوړي مې دي ټول افغانستان ته سلامونه مننه یو شعر درته وړاندې کوم په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي زه پښتنه یم بې ننګینه قبلوم لالیه زه پښتنه یم بې ننګینه قبلوم لالیه د ننګ میدان ته څنګ په څنګ در سره ځم لالیه ته به د حق چغې وهې د لښکر سر ته به ځې ته به د حق چغې وهې د لښکر سر ته به ځې زه به د ننګ ډکې مصرې درته کوم لالیه د زرغونې انا لمسۍ یم ستا دعا پکار ده د زرغونې انا لمسۍ یم ستا دعا پکار ده د وخت ملاله یم زلمي راپاروم لالیه او الله دې نه کړي که شهید شولې په ننګ د وطن او الله دې نه کړي که شهید شولې په ننګ د وطن په تا د زلفو به کفن درته ګنډم لالیه بیا که ټپي شوې ګیلمنه خال دېږدم په وینو بیا که ټپي شوې ګیلمنه خال دېږدم په وینو بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم لالیه بیا به په لپو کې اوبه درته راوړم لالیه له مرګه مخکې راته مور دغه وصیت کولو ویل بچیه خور دې ساته په ورور پام کوه د غیرتي سړي د غوا شیدې پرېمانه ورکړه د بې غیرتې مور شیدې کمرې چې ولې نه کړې که غواړې زما د تن شیدې درته سپېڅلې د کوثر اوبه شي په منډه لاړ شه پاس پامیر او کوز خیبر جوړ کړه سره راټولې کړه په مینه لر او بر جوړ کړه دواړه د دغې وطن هر درد ته جوګه او دروا خور دې ډاکټره کړه او له وروره دې عسکر جوړ کړه د پلاره پاتې توره نن چې ستا په لاس کې پاتې نو پوه په دې شه چې دا جنګ درته میراث کې پاتې په منډه لاړ شه دغه ښار ته ازادي راوړه دا خلک خوشحاله کړه دې ښار ته خوشحالي راوړه له دې ولس سره د غم او د ښادۍ سړی شه آباده اوسې زویه زه د آبادۍ سړی شه او که خپل صداقت دې چې د خپل سر صدقه نه کړلو بیا دې سپې وخوره چې دا نور د نه عبرت واخلي که مې دا ستا د خولې وصیت چېرته پر ځای نه کړلو راته تر نیمې شپې ناستې دیو صحنې مه بخه راته په غېږ کې د للو للو نارې مه بخه که مې بیرغ د ازادۍ چېرته ونه رپو ستا د قسم مې مورې ماته د شیدې مه بخه ګټه چې کوي هغه خلک معلوم دی هغوی یې ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي خیر که نن غلي څه نه وایي موږ ډار اخیستی سل کاله پس به هم د خپل دښمن نه وار اخیستی مګلې څه کې موږ د چا عطر بوی کړي نه دي موږ لوی کړي خو په دې ملا پوی کړي نه دي وچه ډوډۍ ځان ته سیخ کباب پلاو ګڼلی موږ د بل چا په دسترخوان بچلې کړي نه دي موږ د بل چا په دسترخوان بچلې کړي نه دي په دې بیا درنه اجازت اخلم چې
زما د سترګو اوښکې د جهان دی نور څه نشته زما د سترګو اوښکې د جهان دی نور څه نشته باران دی او باران دی نور څه نشته درویشه چې دا دواړه جهانونه پرې روښان دي درویشه چې دا دواړه جهانونه پرې روښان دي قرآن دی او قرآن دی نور څه نشته د توجه څخه مې ونړې مننه والسلام